بسم الله الرحمن الرحيم وينصرك الله نصرا عزيزا محترم حاضرين مشران كشران علماء كرام متنفذين مسؤولين مجاهدين د غونډې ټولو ګډونوالو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترمینو، ډیر د ویاړ او افتخار ځای ده چې په داسې یو مجلس کې راټول شوی یاستو چې هغه د افغانستان د استقلال د دوهم ځل لپاره د شوروي اتحاد د کرغیړن طاقت څخه زموږ ستاسو د هیواد د ازادي ورځ ده، یا د ورځ چې نن د څوارلسم هجري شمسي کال د سه شنبې ورځې د دلوي یا سلواغې شپږویشتم تاریخ سره برابر ده، نو د همدې ورځې په مناسبت موږ تاسې راټول شوي یو چې دا ورځ زموږ ستاسې د مجاهد ولس د افتخاراتو څخه ډکه ورځ ده. داسې افتخارات زموږ تاسې ځورېدلي دردېدلي ملت ته الله رب العزت د سل او یا یو سلو درې کلونو په درمیان کې درې ځله ور په برخه کړي دي، چې اول هم د کمونستانو له منګولو زموږ مجاهد ملت د هیواد دا هیواد آزاد کړ، دوهم ځل هم د روسانو ماته او فتحه چې نن ورځ موږ تاسې لمانځ غونډې کې شرکت کړی، او دریمه فتحه هم د اسلامي امارت دا ستره او ویاړلې فتحه چې اوس موږ تاسې یو نظام برقرار لرو، او د هغې او دا افتخارات او دا کمی فتحې کمی قربانۍ چې دوی ورکړي دي موږ تاسې په خپلو سترګو لیدلي دي. نو په کراتو د نړۍ سوپر طاقتونه زموږ ستاسو ملت وهلي ټکولي له شرمونکې ماتې سره مخ کړي، په دې ملت باندې د افغانستان په ولس باندې د نړۍ هیڅ نوا طاقت هیڅ سوپر طاقت هغه خات شوی نه ده. هر څوک چې په غرور او طاقت کې دلته راغړلی او زموږ ستاسې هیواد یې اشغال کړی، هغوی بیرته له ارمانونو ډک تللي دي. هغوی بیرته هغه تیروتنې چې یو پنځه کاله لس کاله شل کاله دلته تیر کړي، هغوی دې داسې شرمونکې ماتې خوړلې، داسې تاریخونه د هغې و په ماتې سره موږ داسې تکرار کړي چې هغوی ته به په خپلو ملکونو کې په خپلو مینو کې هم په خپلو بچو ته به هم دوی دغه تاریخونه تکراري چې افغانانو سره هیڅکله څوک ډغرې نشي وهلی. نو دلته سې موږ تاسې راټول شوي یو په همدې مناسبت باندې دغه غونډه موږ تاسې نیولې ده چې دا د شوروي اتحاد د هغې او د کرغیړن اشغال درې دیرشمه کلیزه ده. زموږ تاسې آبا او اجدادو هغې او سره جهاد کړی و، قربانۍ ورکړې وې، او د خپلو سرونو په بیه باندې خپل هیواد د هغې او له منګولو آزاد کړی او استقلال یې ترلاسه کړی ده. نو په همدې مناسبت باندې موږ تاسې راټول شوي یاستو دلته، نو تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایو او خوشحاله یو چې موږ تاسې داسې افتخارات لرو، داسې میندې ځوانان لرو، مشران لرو چې هغوی دائم همدغسې قربانیو ته خپل اولادونه تیار کړي دي تر څو د نړۍ سوپر طاقتونه پرې باندې مات کړي. نو له راتګ نه مو یوه نړۍ مننه، وخت مو ډیر نه ضایع کوم، نورو مشرانو علماو مسؤلینو ته وخت ورکوو. نو زه خپلو خبرو ته په همدې ځای خاتمه ورکوم، له توجه نه مو یوه نړۍ مننه. سه وعده را کرده هست، این سه وعده الله در تمام اعصار و زمانها کسایی که به این شرایط ذکر شده که دو شرط است، ایمان و عمل صالح است، قیام کردن، خداوند این وعده خود را تحقق کرد و در افغانستان ما و شما بار بار این وعده الله را به چشم سر به عیان مشاهده کردیم. حاکم در صحیح خود حدیثی در روایت کرده است از حضرت ابی ابن کعب رضی الله عنه، می فرماید زمانی که
مسلمان ها در مدینه منوره رفتند، مردم انصار مهاجرین جای داد، تمام کفار مسلمان ها را از یک کمان هدف قرار دادند. تمام کفار در آن زمان بالای مسلمان ها هجوم آوردند، خواستند که مسلمان ها را العیاذ بالله نابود کنند. مسلمان ها به حد به زحمت شدند، یک لحظه هم ذره از جانشان کشیده نمی توانستند. صلاح به دستشان بود، شب و روز خواب نداشتند. در بین همدیگر گفتند آیا روزی خواهد آمد که ما یک لحظه صلاح را از خود دور کنیم، به ما امن بیاید، ما راحتی بگیریم؟ الله جل جلاله این آیه قرآن را نازل کرد: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات. الله وعده کرده است برای کسایی که ایمان آورده از شما و اعمال شایسته را انجام داده. خداوند وعده کرده: لیستخلفنهم فی الارض. سه وعده را الله کرد و شما سه مژده است. یکی در زمین خلیفه میشوین، جای قدرت زمین میگیرین. خداوند به شما حکومت میده، وعده حکومت کرد که شما این مبارزه خود ادامه بتین، الله بر شما حکومت میده. لیستخلفنهم فی الارض، اینها را در زمین خداوند جانشین میگردانه. کفار شکست میخوره، حکومت های استبدادی از بین میره، در جای شما جا به جای میشوین. این وعده اولی الله. دوم الله فرمود: وليمكنن لهم دينهم. خداوند اینها را جای میده، قدرت میده برشان، دینشان را، دینشان را پابرجا میگردانه. یعنی وعده نشر دین کرد، شما میتوانین دین خود آزادانه، خود منصوب به دین میکنین و دین خود تطبیق میکنین، شما به دینتان آزاد میباشین. در سرزمین مکه شما را مردم نماز خواندن نمیمان، در حکومت پیشی پیشین شعائر اسلامی را یکی پس از دیگر روز به روز در صدد نقضش بود، از بین میبرد. این نمیتونی یک حالت از شما دور میشه، شما استقلال دینی پیدا میکنین، معاملاتتان، عباداتتان را، معاشراتتان را، همه را بر اساس دین خود آزادانه میتوانین او را شما عیار بکنین. سوم وعده الله: وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا. هر آینه خداوند تبدیل میکنه برای مردم، پس از خوفشان امنیت برشان میاره. ما ندیدیم 20 سال در افغانستان چقدر خوف بود، هر انداز ظلمی را که کافر میخواست کرد، از او بالا دیگر نمیتونست، میکشت، مردم را بندی کرد، به دین اهانت کرد، هزاران فجایع را کرد. اما مردم چون با ایمان راسخی با الله داشتن، مجاهدین جهاد کردن. کسی از جهاد مجاهد منکر است، او انسان از بدیهیات منکر است، او انسان است که اصلا به مقدمه کفریه باور داره، به مقدمه شرعیه باور نداره. مقدمه شرعی است، این را وضاحت میدهیم. امروز مسلمان ها یک عیده از مسلمان ها به زبان میاره شعاره، غافل از این که این مقدمه برخلاف شریعت اسلام است، برخلاف قرآن است، بر ضد قرآن ساخته شده است. اما مسلمان از روی جهل، عیده هم از روی حسد، از روی عناد به این مقدمه معتقد شدن، در حالی که برخلاف نص صریح قرآن است. خداوند چه حالتی در بالای مسلمان ها بود؟ مسلمان ها جهاد کردند. الحمدلله سه وعده الله را امروز ما میبینیم. خداوند برشان حکومت داد، این وعده الله هست. الله برشان استقلال در دین، امروز دین در نظام ما دین آمد، در نظام دین نبود، امروز در نظام دین است. دین ما دو سلسش بدون نظام امکان نداره. دین ما حدود داره، قصاص داره، نکاح محکمه داره. این غلط گفت است که ملا در مسجد بشینه، میگه ما با علما احترام داریم، برو با مسجد بشینه، این را باید تو کی تعلیم کرده؟
تو به عنوان یک مسلمان چی تو شرم نمیکنی؟ تو اظهار اسلام میکنی، این را به زبان میاری، معلوم است تو ایمان را قرآن میگه، او ایمان تو نیست. اسلام آیا امکان داره؟ بدون نظام تو چه قسم اسلام میاری؟ دو ثلث اعظم اسلام حکومت داری است. بدون حکومت ممکن نیست که ثواب جهاد ما را بتین، که ما مجاهد هستیم جهاد کردیم، ثوابش را گرفتن، با کسی که فروخته بودن ثوابش از او گرفتن. اما باز هم مسلمانای وطن ما و شما جهاد کردن، احساس مسئولیت کردن، خداوند امروز برشان حکومت داده، امروز کفار الله شکست داده. امروز یک مقدمه از بین مردم مشهور شده است. یک تعداد مردم میگه این مسلمان ها چقدر است که اینا امریکا را شکست داده، کو وسایلشان، کو اسباب از اینا، شما امریکا را شکست دادین. معنای کلمه چی است؟ معنای گپ این است که یعنی نصرت به اسباب می باشد. کسی که اسباب نداشت خدا او را کمک نمی کنه. یعنی این انکار از قدرت غیبی است. ما فوق الاسباب چیز را باور نداشتن است. به معنای از این است که دنیا اسباب نداشتین، قدرت غیبی نعوذ بالله وجود نداره، این حقیقت کفار است. زور بدی کمزور گم میکنی. در غیر از او دیگه چیزی به نام نصرت نیست. این خود ضد قرآن است. اگر شما این را قبول نمیکنین، اگر این مقدمه را مسلمان قبول کنه که نعوذ بالله مسلمانی که وسایل و اسباب نداره کافر شکست داده نمیتونه، نصرت خدا نعوذ بالله پشت پرده نیست، پس این خوب بسیار جنگ ها را اینجا زیر سوال میره. نعوذ بالله. قرآن کریم میگه ولقد نصرکم الله ببدر و انتم اذله. خداوند شما را در بدر کمک کرد، شما کم بودین. صحابه پیغمبر در جنگ بدر 313 نفر بود، کافرها 1000 نفر بود، او چه قسم پیروز شد؟ میفهمیم معالی گپ چی است. آیه قرآن چی میگه؟ این تنصر الله ینصرکم. اگر شما الله را مدد کردین، خدا شما را مدد میکنه. یعنی اگر دین خدا را شما کمک کنین، شما فقط یک احساس مسئولیت کنین، دین خدا را در حد توان کمک کنین، نصرت به دست الله است. اشغال د کرغیړن، اشغال د خاتمی نه بعد المانزو، دا درې دیرشمه کلیزه د افغانستان مسلمانان په داسې حال کې المانځي چې الله رب العالمین ورباندې یو لوی او عظیم الشان احسان دا کړی چې د نړۍ لوی شیطان، د نړۍ لوی فرعون او د نړۍ لوی ظالم او غاصب، د نړۍ لوی بدبخت قوت هم دلته لله الحمد شکست خوړلی او په یو شرمیدلی حالت کې د افغانستان څخه وتلی. عزیزانو، د روسی اشغال، د اتحاد جماهیر شوروی د اشغال درې دیرشمه کلیزه په داسې حال کې لمانځو چې لله الحمد د هیواد په لر او بر کې مو د اسلامي بیرغ په کلمه مزین سپین بیرغ او شرعي نظام دسترګو یخوالی ګرځېدلی. لله الحمد موږ او تاسې په داسې حال کې اوس سره راټول یو چې پس تر درې څلوېښت کلونو په خپل هیواد کې یو نظام، یو سیاست، یو امیر، یو قیادت، یو نظام، یو پادشاهي او یو قانون په خپل سترګو باندې وینو، د سینو یخوالی او شفا او د سترګو یخوالی مو ګرځېدلی. قدرمندو درنو مجاهدینو، د افغانستان د مسلمانانو د پاره خصوصا
او د نړۍ د ټولو مسلمانانو د پاره عموما دغه افتخارات په دغه نننی عصر کې دا ډیر لوی افتخارات دي او درانه افتخارات دي او د مسلمانانو د پاره لویه بریا او لویه فتح ده چې د داسې ظالم او غاصب او جابر او بې حیا دشمن څخه مسلمانان آزادی ترلاسه کوي، راحت او اطمینان ترلاسه کوي. قدرمندو، دا تالار او په دې کې دا نصب سوي چوکۍ او د دې تالار دغه کړکۍ او دا چت دا شاید د دې شاهدان وي او دا به یې لیدلی وي چې هغه اشغالګر هغه کرغیړن دشمن زموږ او ستاسې د مسلمانانو هغه بدبخت جابر او غاصب دشمن هغه به دلته هم په دې ځای کې ناست و. هغو به دلته هم د دغه مایک څخه شاید دلته ډېرې خبرې کړي. خو یاد ساتئ، موږ او تاسې ته قرآن یو کال مخکې نه، لس کاله نه، سل کاله نه، بلکې سوار لسوه کاله وړاندې یو پیغام راوړی و د رب العالمین د درباره. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل امت ته سوار لس کاله مخکې یو عالیشانه فرمان اورولی و. الله رب العالمین فرمایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، کتب الله لأغلبن انا ورسلی ان الله قوی عزیز. الله رب العالمین دا حکم فرمایلی، الله رب العالمین دا حکم صادر کړی چې خامخا ضرور به زه او زما پیغمبران غالبه کیږو. دغه د مسلمانانو غلبه د شرافت د وجه الله رب العالمین خپل غلبه یادی، حال دا چې الله رب العالمین قوی او عزیز دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امتیانو د غلبه دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په غلبی باندې تعبیر شوی. زما عزتمندو، دغه قرآن چې موږ او تاسې ایمان ور باندې لرو، عقیده ور باندې لرو، موږ او ستاسې د ایمانیاتو مرکز او محور دی. دغه فرمان څوارلس سوه کاله مخکې مؤمنانو ته اورولی و. خو لله الحمد، د نړۍ په سر باندې، په ټوله کورۍ ارض باندې د افغانستان مسلمانان هغه مسلمانان دي چې د دوی و ایمان ته د نورې نړۍ مسلمانان نسی رسېدی الا ما شاء الله. ستاسې به هغه ورځې هم په یاد وي چې کله امریکایي اشغالګرو د افغانستان په دې شهید پروره او په دې اسلامي خاوره باندې، په دې مسلمانه خاوره باندې کله یرغل وکی او د اشغال ابتدا شروع سوه، مسلمانان دلته د خاورو سره خاوري کېدل او په خاورو کې جندي ښخېدل، په هغه شپو او ورځو کې به هم تاسې کتل چې په نړۍ کې منافقان عموما، کفار عموما د مسلمانانو په خلاف باندې کم تبلیغات کول. او دا به مو هم لیدلی چې ډیرو ضعیف الایمانو به هم دا ویل چې دا د افغانستان طالبان دا ډیر ناپوه خلک دي، د امریکا په مقابل کې جنگ کوي. لیکن د رب العالمین دغه وعده چې الله رب العالمین په قرآن کې کړی د مسلمانانو سره، دغه ابدی او ازلی کتاب کې رب العالمین دا فرمان راستولی مسلمانانو ته، دې ته به البته نظر نه و. لیکن د افغانستان طالب، د افغانستان د مدرسې شاګرد او د دې پاکی شهید پروره خاوري
بچیان هاغه و چې کاملا عقیده د الله رب العالمین په دې فرمان باندې لرله. امیر المؤمنین مرحوم ملا محمد عمر مجاهد رحمت الله علیه رحمتا واسعه په بی بی سی کې د خپلې په خپله یو مرکه کې د بی بی سی سره دا خبره وکړه چې تاسې ګورئ امریکایان به شکست خوري، دا یو پیشګویي ده، وایه وری. الله رب العالمین مسلمانانو ته هغه وخت د یو کامل ولی الله په خوله باندې دغه زیری واوروئ. هغه و چې الله رب العالمین خپله وعده چې د مؤمنانو سره یې کړې وه هغه رښتیا سوه، او موږ او تاسې د دې صحنې د اولې ورځې تر ننه پورې شاهد یو. د امریکا هغه قوت او طاقت، د امریکا هغه ځواکونه چې نړۍ د نیو ټوله مرعوبه وه، لیکن لله الحمد د افغانستان په دې شهید پروره خاوره کې او د دې پاکیزه مخلصو مسلمانانو مؤمنانو په لاسونو باندې الله رب العالمین دغه جبابره ته او دغه فرعونانو ته داسې شکست ورکوي چې د امریکا په تاریخ کې به دا لیکل شوي او دا ولیکل سوه چې بیا به امریکا د افغانانو طرف ته په بده باندې سترګې هم راوانړي. چې زموږ د قدرمن هیواد افغانستان ټول اولس اظهار د خوشحالۍ کوي. دا ورځ د استقلال ده. استقلال ډیر عظیم الشان نعمت د رب العالمین ده. اتحاد جماهیر شوروی چې کله یرغلونه وکړه پر کومو هیوادو چې دوی وتوانېدل چې هغه خپل تر قبضې تر ډیره حده پورې راویستل، د هغو نتایج او حالات تاسو معلوم دي. دا زموږ ستاسې نږدې هیوادونه تاجکستان، ازبکستان او بعضې نور هیوادونه، دا هغه هیوادونه دي چې دا اسلامي مراکز و په یوه قد توقعاتو کې په دې کې ډیر ښه علمي خدمتونه روان وله. خو چې کله د اتحاد جماهیر شوروي تر یرغل وروسته د هغو تر قبضې لاندې راغلل، په هغه کې هغه حالتونه دي چې مسلمانان خودی افراد او عام مسلمانان خو د اسلام څخه هیڅ اطلاع نه لري، د اسلام په باره کې هیڅ اطلاع نه لري. خو زموږ ستاسې په دې قدرمن هیواد کې چې کله هغه شوروي اتحاد شکست سره مخ شوله، وروسته په مرور د زمان دوی یو نوی استقلال که واخیسته، خو بیا هم هغه رنګه استقلال نه و لکه څنګه چې زموږ ستاسې په دې قدرمن هیواد کې چې کوم استقلال زموږ ستاسې ته لاسته راغی. او بیا چې کله غربیانو حمله وکړله، یرغل یې وکړ، هغه هم الحمدلله چې ونه توانېدل. دا عظیم الشان امتحان د رب العالمین و چې زموږ ستاسې پر دې اولسو باندې راغی، او الله رب العزت موږ ستاسې پکښې کامیاب و موفق وګرځولو. قرآن عظیم الشان کې چې الله رب العزت فرمایي ومن اصدق من الله قیلا، د الله رب العزت څخه به نو ډېر رښتونی څوک وي. د الله رب العزت هره وعده په قرآن عظیم الشان کې چې زموږ ستاسې سره کړې ده هغه بالکل ښکاره او واضح وله او بالکل رښتونی وه. قرآن عظیم الشان په 28 صفحه کې د سورة الصف په 8 نمبر آیت کې الله رب العزت فرمای یریدون لیطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو کره الكافرون. الله رب العزت فرمای کفار دا اراده لري، هغه دا اراده او تصمیم لري چې په خپلو خلو سره د دین نړا ختمه کړي، په خپلو خلو سره د دین نړا ختمه کړي، مګر د الله اراده دا ده چې هغه اتمام د خپل نور کړي. د قرآن عظیم الشان چې کمی فلوشی دی، د قرآن عظیم الشان چې کم انوار و تجلیات دی، د دین او د اسلام چې کم انوار دی، دا به الله رب العزت سره لته تبی یریدون لیطفئوا نور الله بأفواههم. کفارو د همدې میک دلاری او همدغه راغلی د نشراتو کم افراد چې دی د دې لارو څخه ډیر غلط نشرات کول. زموږ قدرمن مجاهدین پر هغو باندې رنګارنګ نومونه ایښوله، تروریزم یې ورته ویل، او کله بیا نور نومونه ورباندې ایښوله، او حالاً کې دنیا او نړۍ ته ښکاره شوله چې هغه شرارت انګیزه کسان خو همدا کفر وله، هغه همدغه کفر او همدغه غربیان وله. یریدون لیطفئوا نور الله بأفواههم، دوی همدا اراده درلودله چې په خپلو خلو سره په خپلو غلطو تبلیغاتو سره
دین او اسلام خلقو تا داسی معرفی کیم چه دا یو زول دین ده زول قانون ده او پا دی که ترقی نستا او حالا که تمام عزت پا دین دا اسلام کرده تمام ابرومندی اغا پا دین دا اسلام کرده دا قرآن عظیم و شان پا متابعت کرده زمشتاسی قدرمن مجاهدین چه هاگو دیر زحمتون وگارل زمش دا اولسون چه دیر زحمتون وگارل لله الحمد نن اغا حالتون راغللم چه مشتاسی اظهار دا خوشحالیو کوم پا اغا اوقاتو کیم چه زمش دا اوسنی قدرمن مجاهدین زوان مجاهدین چه حالا اینکه دیر کسانو بلا تولود ام نوسای خو محکنی مجاهدین الحمدلله و توانیدل دا غربیانو دراتک سرم دا دوی سر دا فکر ووم چه دا افغانستان اولس با نور ضعیف سیویم نور با نتوانیجی چه زمش مقابله وکیم زکه دا روس پا مقابل که اغو تکلیفون ولیدل او اوس بنو دا حوصلمندی نیم لله الحمد زمش زوان نسل راتلون که نسل راتلون که مجاهدین دا اغا کسان ولا چه انتهایی زیاد زحمتونی وگالل الله رب العزت دی پا دنیا و آخرت کیم دا دیو دا اغا کم منافی چی دا غوز بهرمن وگرزی قدر من و حزارم امام بخاری رحمه الله اغا یو حدیث ذکر کیم پا اغا که دا مجاهدینو یو وصف ذکر کیجیم یو لول مقام ذکر کیجی دا لول مقام مجاهدین تا ولی ورکول سویره زکه دا جیهاد پخاطر استقلال رازیم دا جیهاد پخاطر بانی استقلال رازیم دا جیهاد دا برکاتو سخه دا مسلمانان و عزت دا مسلمانان و عبرو محفوظ بیم دا مسلمانان و ننگ او ناموس اغا محفوظ بیم مشتاسی اولی دل دا همده غربیان و دراتک سرم یعنی علماء و پخپل و لباسو که تغییرات راویستل نسو توانیدلی چی گشت و گذار وکیم مجاهدین خو بالکل پدیر مخفی انداز بندیم بیانو کار شروع کی گوریم لله الحمد نن اغا استقلال دا جهاد برکات دیم کچیری پیو ملکی جهاد نیم او هر کل هم چی کفار یرغل وکیم او دا اغو مقابله و نسیم اغا اولس حقا دا بی عزتی سر مخویم نو اغا اولس داسی اولس ویم چی پا هر نوع پا هر قسم بانی اغا ضعیف تمامیجیم مگر لله الحمد الله رب العزت چیم مشتاسی مجاهدین نی اتوانوالم الله رب العزت توفیق ورکیم ننی دادی مشتاسی نتیجه بینو نو امام بخاری رحمت الله علیم اغا حدیث چیزی کرکیم پر روایت تا حضرت ابو هریره رضی اللہ عنہ سرم رسول الله صلی اللہ علیه وسلم بارک فرمائیم ان فی الجنة 100 درجة اعدها الله للمجاهدین فی سبیل الله ما بین الدرجتین کما بین السماء والارض رواه البخاری رحمه الله امام بخاری رحمت الله علیه چه دا حدیث مبارک ذکر کئی او رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک پا دی حدیث که دا مجاهدین و مقام ذکر کئی وی پا جنت کی 100 درجی دی دا هر 2 درجو پا ما بین که 2 مسافه دا لکه دا دی زمکی سختر دی اسمان پر واخلا دا دی زمکی سختر اسمان چون دیر مسافه دا خو 100 دغونه مقام پا اغلوال مقام که مجاهدین دیم 100 دغونه لکه دا زمکی سختر اسمان پریم الله رب العزت 100 دغرنگ درجه مقرر کردیم خو اغلوال مقامونه چی دیم اغا دا مجاهدین و دا پاره دیم زکم دا جیهاد دا برکت سخم دا قرآن عظیم شان عزت کیجیم دا اسلام عزت کیجیم دا مسلمانان و عبرو محفوظیجیم استقلال عظیم شان نعمت رب العالمین دا قرآن عظیم شان کیم چی اللہ رب العزت فرمائی ومن اصدق من اللہ قیلا دا اللہ سخب بل راس گوی سوکویم دا اللہ رب العزت طولی وعدی حق دیم دا اللہ رب العزت طولی وعدی حق دیم او دا قرآن عظیم شان چه دا دا الله رب العزت فرامین دیم دا الله رب العزت خبری دیم دا الله رب العزت نصیحتون دیم قرآن عظیم شان با نیز مشتاسی ایمان دیم او دا مشتاسی ترانازل گرزیده لده پا هم دی قرآن عظیم شان کیم الله رب العزت مش اوسی و بلشی تم متوجه کیم
هغه دا چې کله تاسو ته نعمت حاصل سو شکر گزار وسئ. امریکایانو ظلم ته متوجه سي، په لسګونو زره زموږ خلق په شهادت باندې ورسول. درک یې نه کیږي چې څه مو کړله. ګورئ، ته مسلمانانو دغو ته ګورئ، عزت ته ګورئ، د مسلمانانو دغه ته رحم ته شفقت ته ګورئ، زموږ ستاسو امیرانو ته افغانانو و ټولو ته اعلان کوي، افغانان وایي راټول سي، افغانانو راسي. نن تاسو ته ستاسو وطن آزاد دی، نن ستاسو ته ستاسو د پاتیر آزاد دی، نن تاسو ته هر علم کې په هر څه کې تاسو قدر دغه کوئ، خدمت کوئ، نن دا تاسو ته آزاد دی، راسئ خپل په وطن کې خدمت وکوئ. دا ټولو ته ګوري، دا د جهاد ثمره، دا د مسلمانانو شفقت، دا د مسلمانانو هغه مهرباني ده چې نن یې ټول ملت ته بله خبره دا درته کوم، مسلمانانو ودې ته متوجه سي، که هر څوک ولاړیږي بیا هم د دې سپېڅلي اسلام د دې ازادۍ او د دې ټولو دعوت د هیڅ چا سره نور دښمني امارت نه لري. دا ګورئ، د امارت ټول وینا او دا د ټولو زموږ د زایمانو وینا ده. که چیرې بیا هم څوک راولاړیږي، بیا د مقاومت په نامه، بیا د داعش په نامه، په بل نامه، په بل نامه، کم جهان کې کم ځای کې چا روس ته داسې شکست ورکړی، انګریز ته چا شکست ورکړی، روس ته چا شکست ورکړی، او امریکې ته چا شکست ورکړی. که چیرې دا د دې مسلمانانو کرامت دی، د شهداو کرامتونه موږ لیدلي دي. ګورئ، مسلمانانو هیڅ چا ته لار نشته، هیڅ چا ته دا جواز نه لري چې نن د امارت، نن د امارت د ضعیم خلاف وکړي، نن دا دغه نه لري، اجازه نسته ورته. که څوک هم بیا د دې خلاف وکړي، د دې قرآن په مقابل باندې راولاړ سي، د دې اسلام په مقابل راولاړ سي، د دې شریعت په مقابل راولاړ سي، رب العالمین بیا دومره ذلیل کړي چې خپل ذلت ته به بیا اریانی. ځکه که موږ دغه ولا تهنوا ولا تحزنوا انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، رب العالمین موږ ته دغه کوي، اعلان کوي، ولا تهنوا ولا تحزنوا، مه سستېږئ، مه غمګینه کېږئ، وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. که موږ داسې ځای ایمان درودله چې بیا هم په دوی په اسلام کې وه، او د اسلام دعوت او پر اسلام باندې ټینګ راته ولاړ وه، او زموږ رهبر یې په اسلام کې وه، انشاءالله انشاءالله موږ به هیڅ وخت نه کامیابه کېږو. ژوند به مو د کامیابۍ، مرګ به مو د کامیابۍ، ټول حالات به مو د کامیابۍ. مسلمانانو، بیا هم تاسو ټولو ته مبارکي وایم. رب العالمین دې دا ټول مسلمانانو جهادونو تکلیفونه قبول کړي، پر سر د مځکې د خالق دا دین ولړ کړي، د دې افغانانو په برکت باندې انشاءالله څونه اعزاز یې وربخښلی دی خدای پاک، نور دا دین معزز کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. د افغانستان په دې نیمه پیړۍ کې تقریبا د دوو امپراتوریو د ماتې مبارکي له همدې سټیج څخه د افغانستان ټول ملت ته وایم، بیا خصوصا د کندز غیور او مجاهد ولست. واقعا افغانستان په دې نیمه پیړۍ کې د دوو امپراتوریو د ماتولو شاهد دی. سیوا شپږویشتم د دلوي چې جماهیر شوروي، اتحاد شوروي امپراتوری له خاورو سره خاورې سوه. او ستاسو به په یاد وي، په هغه وخت کې امریکایانو ویل چې روسان خو کمزوري وو، افغانستان کې افغانان نسو کنټرولولی، نو موږ خو تر دوی سوپر طاقت یو، نو یې افغانستان باندې حمله وکوله. او افغانستان کې تاسو په یاد دي دا 22 کاله تقریبا سخت ډیری د افغانانو بیګناه وینې توی کړې، خو لله الحمد د افغانانو په لاس الله جل جلاله دی لوی ښامار ته هم ماتې ورکړه. الحمدلله، دا دی یو ډیر ویاړ ځای ده، دا ډیر د لوی افتخار ځای ده. خو د روسي اتحاد خو ماتې وخوړه، امریکایان چې کله رالو او مات شول، اوس څه کوي؟ ګورئ، د موږ تاسو په هغه کلیوالي اصطلاح باندې چې دا هم د یو سوخته علامه ده چې نن د افغانانو 3.5 میلیونه روپۍ دوی هغه چا ته ورکوي، هغه چا ته په غرامت کې ورکوي چې هغه 22 کاله له مخه په یو واقعه کې خوښ شوي دي. خو دې ته فکر نشته چې 22 کاله په افغانانو باندې بمونه واورېدلو، د بمونو مور او پلار په افغانانو باندې واورېدل،
او توی سوال د افغانانو کورونه کلی خارونه ټول له خاورو سره خاورې سول. په افغانستان د دې حق نه لري، افغانان د دې حق نه لري چې څوک شی ورکړي، بلکې د افغانانو پیسې ګرځول کیږي و هغه چاته ورکول کیږي چې دوه ویس کاله له مخه په یو واقعه کې خوښ شوي وو. او هیڅ ثبوت هم امریکایانو نه درلود چې دا افغانانو کړي دي، خو نن د افغانانو پیسې ورکول کیږي. آیا دا د څه شي علامه ده؟ دومره احمقانه فیصله به تاسې لیدلې وي، خو دا په یاد لري، دا انتقام به هم انشاءالله العزیز ځینې اخلو. دا فیصله که یې ماته نه کړه، په دې فیصله که یې له سره غور نه وکړو، دا به هم انشاءالله العزیز افغانان دا انتقام ځینې اخلي. خو دې خبرې ته راځم، موږ تاسې او د افغانستان غیور او مجاهد اولس دوی امپراتوری له خاورو سره خاورې کړې دي، خو دا په څه رقم خاورې سوې دي؟ ګورئ مسلمانانو، په دې کې موږ تاسې ډېرې لویې قربانۍ ورکړې دي. دغه د کندز، د بغلان، د مزاری ولسونه د دې شاهدان دي چې په بار بار موږ په دې منطقو کې څومره شهیدان ورکړو. دا خو لا دا، موږ تاسې یو داسې سوچه اسلامي نظام له لاسه ورکړو چې په هغه وخت کې د مشرانو ملګرو به په یاد وي، له مصره څخه علما راغلي وو، په افغانستان کې د امارت په وخت کې ګرځېدلي وو، بیا یې په میډیا کې دا خبره کوله، وليس الخبر كالمشاهده، والكم تسي موږ اوریدل هغه داسې نه وو لکه افغانستان کې چې دي امارت نظام موږ وکتی چې څومره سپېڅلی نظام وو. هغه نظام موږ قرباني کړو، په زراو په لکاو شهیدان کونډې یتیمان مو ورکړل. و آیا اوس څه په کار دي؟ اوس د قربانۍ راز په څه کې ده؟ اوس قربانۍ، اوس د کامیابۍ راز په څه کې ده؟ اوس کامیابۍ په څه کې راتلای سي؟ په څه راتلای سي؟ اوس خو اوله قربانۍ په دې راځي چې موږ تاسې د الله جل جلاله شکر ادا کړو. موږ تاسې ته الله جل جلاله ازادي راکړې ده، الله جل جلاله بیا هغه اسلامي سپېڅلی نظام په لاس راکړی ده. او بل ګورئ، افغانان عاجز دي خو ضعیف نه دي، افغانان قوي دي خو مغرور نه دي. موږ تاسې به د همدې پالیسۍ له مخې کار کوو. موږ تاسې قوي یو، بلکې مغرور نه یو، غرور به نه کوو. موږ تاسې عاجز یو، بلکې ضعیف نه یو. دنیا وال دی هم دا واوري، او موږ تاسې به هم د همدې پالیسۍ له مخې کار کوو. موږ تاسې به دا نظام ساتو، په دې نظام کې به د اسلامي پالیسۍ له مخې به کار کوو. د تاسې په یاد دي، موږ تاسې شاهدان یو چې هغه خلک چې افغانانو ورته قهرمانان ویل، او موږ تاسې په جمعاتو کې پسې خیراتونه کول او دعاوې مو کولې چې الله جل جلاله تې کامیابه کړي، خو له هغو سره موږ تاسې څو کاله وجنګېدو، له هغو خلکو سره. اوس هم هغه خلک دي چې په بعضې بعضې ځایو کې راڅرګندېږي، مجاهدین نور سره جنګ کوي. دا هغه خلک دي چې د روسانو په وخت کې دغه د شپږ ویشتم د دلوي ازادي راوړې ده. نو هغه ولې داسې سو؟ د هغو برخلیک ولې داسې سو؟ خو دا الحمدلله تاسې ټول علما یاست، تاسې ټول پوهان خلک یاست. نه ده په کار، نه ده مناسبه چې زه تاسو ته داسې وینا کوم، خو بلکې دا یو ضرورت ده. یادونه به په دې خاطر سره کوو چې سره ورپام هم سي،
نو له هغو خلکو سره چې موږ تاسې اوس هم جنګېږو یا علمخ هم ورسره جنګېدو یا دا دوه اسکاله کې له هغو خلکو سره چې هغه خلک د امریکایانو په مخکې تلو موږ تاسې جهاد ورسره کوو ورسره جنګېدو نو موږ تاسې به پام کوو چې اوس یا په چوکۍ خطا نه سو یا په زیري موټر خطا نه سو یا په پیسو خطا نه سو او هغه مسیر تعقیب کو چې په دې مسیر باندې وینې توی سوی دي خبره نه اوږدوم ملګرو څو واره وویل چې د جومات ټیم د اذانونه سوي دي یا اذانونه کیږي په دنیا کې د هر چا خپل یو مقام وي څوک احساس د ازادۍ کړي څوک غلام وي چا ژوندون د دین خدمت ته وقف کړی چا پلورلی په پردو وطن او قام وي بیا یې د نوې زندګۍ سیوري ته ډډه وکړه افغانستان د ازادۍ سیوري ته ډډه وکړه افغانستان د ازادۍ سیوري ته ډډه وکړه بیا یې د نوې زندګۍ سیوري ته ډډه وکړه افغانستان د ازادۍ سیوري ته ډډه وکړه افغانستان د ازادۍ سیوري ته ډډه وکړه کلا کې څو چند د امن غې کې زیاته شوله ښکلا یې څو چند د امن غې کې زیاته شوله ښکلا یې څو چند د امن غې کې زیاته شوله ښکلا یې څو چند د غې کې زیاته شوله ډېرو دوره کې قرار سیوري ته ډډه وکړه افغانستان د ازادۍ سیوري ته ډډه وکړه افغانستان د ازادۍ سیوري ته ډډه وکړه بیا یې د نوې زندګۍ سیوري ته ډډه وکړه افغانستان د ازادۍ سیوري ته ډډه وکړه افغانستان د ازادۍ سیوري ته ډډه وکړه سپینا وزرا حق پرستا د اسلام نشانه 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 غویر اولس دې د خوښۍ سیوري ته ډډه وکړه افغانستان د ازادۍ سیوري ته ډډه وکړه افغانستان د ازادۍ سیوري ته ډډه وکړه بیا یې د نوې زندګۍ سیوري ته ډډه وکړه افغانستان د ازادۍ سیوري ته ډډه وکړه افغانستان د ازادۍ سیوري ته ډډه وکړه چاته یې سر د غلامۍ په نوم ټیټ شوی نه دا چاته یې سر د غلامۍ په نوم ټیټ شوی نه دا چاته یې سر د غلامۍ په نوم ټیټ شوی نه دا چاته یې سر د غلامۍ په نوم ټیټ شوی نه دا کای د خپل د مجبورۍ سیوري ته ډډه وکړه افغانستان د ازادۍ سیوري ته ډډه وکړه افغانستان د ازادۍ سیوري ته ډډه وکړه بیا یې د نوې زندګۍ سیوري ته ډډه وکړه افغانستان د ازادۍ سیوري ته ډډه وکړه افغانستان د ازادۍ سیوري ته ډډه وکړه په قرآنی زیور ګوډ ګوډ د هیواد و پوښل شو
په قرآن زیور ګوډ ګوډ د هیوادو پوخل شو په قرآن زیور ګوډ ګوډ د هیوادو پوخل شو په قرآن زیور ګوډ ګوډ د هیوادو پوخل شو بیا ځل نظام مو د پګړۍ سیوری ته ډډا وکړه افغانستان د آزادۍ سیوری ته ډډا وکړه افغانستان د آزادۍ سیوری ته ډډا وکړه بیا ځل نظام مو د پګړۍ سیوری ته ډډا وکړه افغانستان د آزادۍ سیوری ته ډډا وکړه افغانستان د آزادۍ سیوری ته ډډا وکړه بیا د نوې زندګۍ سیوری ته ډډا وکړه افغانستان د آزادۍ سیوری ته ډډا وکړه افغانستان د آزادۍ سیوری ته ډډا وکړه د جهادي د زړه ټوټو شهید شهید ګلونو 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 نن مونږ ستې د قربانۍ سیوری ته ډډا وکړه افغانستان د آزادۍ سیوری ته ډډا وکړه افغانستان د آزادۍ سیوری ته ډډا وکړه نن مونږ ستې د قربانۍ سیوری ته ډډا وکړه افغانستان د آزادۍ سیوری ته ډډا وکړه افغانستان د آزادۍ سیوری ته ډډا وکړه بیا د نوې زندګۍ افغانستان د آزادۍ سیوری ته ډډا وکړه افغانستان د آزادۍ سیوری ته ډډا وکړه د شیطان مقابله دان خامخا به پکې سره ګلان رژېږي د بهار او د خزان مقابله ده نتیجه به یې سپېڅلی پسرلی وي د نسیم او د طوفان مقابله ده حق خبره کول دومره آسان نه دي د تندی او د سندان مقابله ده اسلامي انقلاب کلک عزمونه غواړي په یو ځان د ټول جهان مقابله ده یو خوا ته د ایټم کفرې نړۍ ده بل خوا ته څو ځوانان مقابله ده بیا د ټول سرزور جهان مخ ته ولاړ وي نازولی طالب جان مقابله ده د تاریخ څه عجیبه برخه جوړېږي بم په ځان تڼي زلمیان مقابله ده دا یوازې په قوي ایمان کېدای شي آن د ځمکې او اسمان مقابله ده په رښتیا که څوک د حرو عاشقان وي دای غزا دای میدان مقابله ده ای مفتونات لی هر چا نه ګټلی زمون ګران افغانستان مقابله ده ای مفتونات لی هر چا نه ګټلی
زمون گران افغانستان مقابل دار.